جوی والا خالد وقار بیناست دی پنځه کال حکومت کړی دی اسلام د پاره سدومره یو الف ب خو دی خو چیرې مونږ اسلام د پاره اسلامي اصلاحاتو کې مونږ دا کړو په سکول کې نظره قدر دی نه ولازم کړی په سود باره کې انډر پلی باره کې پاکستان ته انصاف قانون واست دی اسلامي اسلام په نوم دی او لږ کې او ټخلي خلکو نه کلمې په نوم باندې خلکو سره دوکه کوي په کلمې په نوم باندې دې سکړي په پنځه کال کې حکومت سیکل باندې راتل لوټه غستو هغه سیکل دی په لن کوزرو کې بدلی شوی خا دې د خپل منشور لګوان ته خو چې دې منشور څه دی روان ایجنډا دې څه ده پی ډی ایم وړه راځم شوی دا غي سره ایجنډا څه ده په کم ایجنډي باندې هغه حکومت خلاف تحریک شروع کړی هغه سره څه ایجنډا ده ټول خپل ډاکوان راځم شوی دي او سرداری چاته ملاو ده د کلمې په نوم چې خلک دوګه کوي او هغه خلک چې کم مو خپل بچی مدرسو ته دینی تعلیم ته لیږو هغه بچی دی راو باسي دلته کې راولي او د غلو ډاکوانو د هغه تحفظ د پاره پر چوکونو کې ودري او د حکومت باندې پرشر چولو کوشش کوي حکومت د غلو ډاکوانو په پرشر کې ناراضي او نه عوام دي سره راوځي دي خپل احتجاجونه کړل دي حکومت نه خلاف حکومت نه استعفا غسو د پاره غلو او خپل نه استعفا غاون ته راغلو چې موږ استعفا غو هغه نه دي خپل منې زم پی ازو تختیل فضل الله بایوي دي د دې ام پی ګان په تختیل موږ ام پی ګان منې ګان بل الحمدلله نه تختی سا وسوغه خوښ نو تختی د استعفا غو نه ټولو تختیل پاکستان ریکلی خلک دا انصاف علما د پاره 1 جولای نه 10000 روپے ټول مساجد علما ته 10000 روپے وظیفه اعلان وکړه اکلمی په نو خو دی حکومت په کار چې دی خپل علما ته دا کړی